کم ملګر ته چې ښکاری هغوی ویره کم ملګري چې روستو ولاړ هغوی وروسته بیا چاته کم ملګرو ته هغوی په قرار روستو کېنه بیا ورته تجربه وکړه دا ډیر دی دا به نور طرف ته مخامخ کې کم طرف ته نور طرف ته مخامخ کې د دې بره د دې سیزه د دې سایه چې په دې پرې منځ باندې راشي دا خو لکه ته دیسې هم یخودی شي اوس یې سایه په منځ راځه راله دیسې هم یخودی شي اوس یې هم نه ده راغلی که داسې کې که نه داسې داسې وګورې اوس یې سایه په منځ راله که نه لکه پینسل خو دغه شوی دی یار ما یې زه به دوی چې په دې ورځ پینسل یې وساتې بار اوس په منځ باندې سایه راله پوه شو که نه کم ملګرو ته چې کاري چا د کار شو وروسته بیا کوو صحیح ده کم ملګرو ته په سهولت باندې وشو بیا کوو سایه راله نو دا په دې ځای به کر ته راکړي کرخ موږ راکړه اوس چې موږ کرخه راکړې نو اوس په ډېر راوالې ها ما ته وبو توجه شي ډي چې دی کل ازیمت زموږ سره 360 کړه او خپله د قبلې زاویه به تې منفي کړي د قبلې زموږ سره څو ده 130 هر علاقې خپله 130 عامه زاویه ده زموږ ده د مردان او د سوات او د دیر او د شانګلې وغیره تقریبا د دې ځای پورې که د هر علاقې کې د علاقې 180 به تې منفي کړي که د علاقې 90 به تې منفي کړي زم در علاقو تقریبا 104 د نوتبنګ به تدا منفي کو نو سو پاتې شو 254 بیا به د 254 نه په دغه وخت کې په دغه وخت کې بلګ دی په دغه وخت کې په موبایل کې کم ایزیمت ته کم د انور موجوده ایزیمت د کرنٹ ایزیمت وای ساسره چې کم ملګرو مخ کې وکړو هغه وخت کې ایزیمت 137 وس 140 تور رسیدو درې درجه انور مزید روان دي دیسې روان دي دیسې لکه دیسې روانې دلته نور ته ایزیمت وای اسیم او دیسې بره ختلو ته الټیچیوډ وای ارتفاع نور 137 درې درجې مزید لاړو اوس 140 تر 140 منفي 254 114 او دې ملګرو ته چې ما ډي کې ښودو نو په 117 باندې تاسو اوس د ټیک دې په سو باندې 114 باندې نو ګوره ورته نو تقریبا دا یو شی راځي که سفر اخ راځي د سترو کې به راځي یو یا سفر اخ راځي نو د ځمکې د هموار والی د همواری د دی وجه نه راځي نو که ضروري نه شي لینټر دی بالکل همواری او شړی لینټر دی بازو کې همواری دومره نه صحیح ده دا به اوس داسې وکړي چې 100 ها اوس پر راځي د کم طرف تر ډینه نو ډینه به که تاسو دایره هندیه په ذریعه باندې کوئ نو هغې کې خط شمال او جنوب معلوم شي دا خط شمال او جنوب دې ته نه وایي خط شمال او جنوب چې کله معلوم شي نو هغه کې بیا اسانه ده خط شمال او جنوب معلومول ګران کار دی دایره انډیا کې دغه یو شی ګران دی په هغې کې بیا نه درې ټي ضرورت نه پکې د موبایل ضرورت باقی صرف چې خط شمال او جنوب دی معلوم کړي ډیر حواله وړو کې ډی په کور کې پروت دی هغه وګوره حواله وډاري کې په خط کې دو د دې طرفه د دې طرفه ډاري کې 114 104 راشي پوه شئ که نه خو که دا طریقه کوئ نو په دې کې به داسې شمال نه به طرفې مشرق یاد ساتئ ګوره په ډي خودو کې چل لی ځکه چې کله تاسو په خپل لاس دی بیا ورته پته ولېږي د شمال نه به طرفې مشرق داسې نو ډي داسې دی که نه دا غونډه دا ګول دایره وي که نه دا دوه ډیګان چې یو ځای شي غونډه دایره به تې جوړه شي 360 یو ډي د 180 درجات وي نو دا به دې طرفه وي نو اوس موږ د دې طرفه ځو د دې طرف نه به 0 10 20 30 90 100 110 114 ته به ځو نو 110 11 12 13 14 114 کنه راولټی ها دا ټی په دې سکه دی دا دا به شاته دی دا تا شاته کې خود دا په تاسو سب په خپل جوړی په بل طریقه کې تاسو په کتاب ما کم کاغذونو کړو په هغه کې به سفت په ډی جوړی اگرانی باقي سب کې دغه چلی دی کې سب آسان دی لکه سم مشکلات په هغه کې سب دی کې سه سہولتونه په هغه کې سب دی کې په دې کې کمال دار چې بس دا ټی په خپل دا به سب دی دا روستو دا سب دی نو سب په تاسو جوړ شو چې سب تا جوړ شو قبله برابر شو بس
پینسل خوڑا کی پینسل راوڑے لگا بیا بچی کمل گری پاتی لگ پینسل راوڑی یو کہتا ہے تو جو بلا کون ہے پر بس دا خط سب تے دا خط دا خط سب شو دا دا خط قبلہ را دا قبلہ را وګوره دا دوانه تاسو نه لک بخي دا په 170 رنګي خو دیو دا په 114 دره خبره پوهیږي کنه او که معمولی سفر اخینو ظاهری دا خو اس ښکارې مګلې سي په خاطر کې نور چې دا بنیادونه دغه په جوړ شي به کې پرخ نه وي اوس پوه شي خبره باندې دا سب شو سب دې سره زمون دې سره زمون سب دا دې سره قبله را زمون دې سره نه دا دې سره نه دا سیدا لینټر په شان نه دا سوچ لینٹر دے زمو قبلہ دیسے نہ بلکہ دیسے را اس پوچھ خبر کر طریقہ یاد رکھا اثر ہو رہی چے موبائل بدی ڈیجیٹل طریقہ کے موبائل دا ڈی دا ڈی 360 نہ خپل علاقے زاویہ منفی کول دا غی نہ بیا کل ایزیمت موجودہ ایزیمت کرنٹ ایزیمت چورتا میں لگا ستا سو نہ پس پوس دے نورمل کرتو چے کو نو کہ دے شی ایزیمت 140 پر 140 تے کنا خبر مانی خجی چې مزید څه وځي ان شاء الله به وته کلاس کې راکمه اوس په غلار تاسو لار شي کوم ملګری پاتې بیا به خیر تاسو لا ټی در کو مدرسه کې تاسو